چې تا عمران خان پسې مخکې تقریرونه کړی وي نو ما ورته وی او ماته یاد دی اوس هم خلک شعر کوي بیا واوره په هغې کې دا دي چې دا د یهودیانو ایجنټ دی دا اوس چې عمران خان دا د چا خط ښیي او دا چا ته چې خپې اړامې کړی دی یهودیانو ته خپې اړامې کړي دي که نه نو بس دی که نه زما به تر قیامته پورې به بس دی به پې ځان وجني هسې دا ما شیراني صاحب ته ووی نو ما چې مې د سړي سره ملاقات کوو نو هغه وی ولې مې کلکه وی نو ما ته وی ته پې وجني ما نه زه یې پې شهید کوم لکه د امریکې خط اوسه پورې چې ته وزیر اعظم خولی شي په جلسه کې چې دی خط رالېږلې وي یا داسې وي دی او داسه څوک په پاکستان کې د امریکې نوم اخلي نو چې دی ختم خی چې دا بدماشي کوي او زه د ده بدماشي نه منم دی سازش کوي او زه دا سازش نه منم او چیرمین صاحب هغه دا پریس کانفرنس وکړ چې ټیک ته خط خو شته خو د سازش ټکې پکې نشته خط ټول سازش دی خو د سازش ټکې پکې نشته نو زه نور څنګه سړی په دې صدی کې وغواړم زه نو دی وایي دا دې دروغ وایي د ریاست مدینه هم دروغ وایي یو دم یره دا بلاول دې په دروغ ووایي زه چې زه ریاست مدینه جوړم او ستا د وجې دې ووایي په معاهده کې چېرته دیني خبره دې راشي نن هلته بندر بند دی موږ له به دا راکوي موږ له به صدارت او چې څنګه د صدارت نه راووته نو مولانا صاحب ووایي چې الیکشن ضروري دی نو هغې ورته وی خیر دی وزارتونه به ډېر کړو خو ګورنر او صدارت نه درکوو دا اینی عهدې دي دا ستا نه رسي تاسو لږ یې نو زه حال او دا هم وایي چې شکر دی چې دا خبره یې وکړه زه پرې خوشحاله یم خواسې تاسو مخې ته وایي دا هغه یتیمانان مولیان دي چې د عمران خان د سوري لاندې چې کوم دی نو کېناسته پناه اخلي دا سیاسي یتیمانان دي او ته خو سیاسي یتیم نه یې نه ولیدلې پټې د لاندې ناستې زما محترمو ما پسې دا اختر کې خو چې دا مولیان او دا کینی نو خو دغه باسو نو ما ته دغه وایي چې تاسو ته چې په دې جلسه کې نو د پی ټی آی جلسه کې ښځې نه نو ته به څنګه په سټیج کینې نو ما یې د پی ټی آی جلسه کې خو ښځې خو په سټیج خو نه کنه او که په سټیج یمې خو د پی ټی آی خپلې ښځې دي تاسو خو پردو ښځو له په سر لاس راکاږي او ورته پاسې او بس داسې نو زه سیاسي یتیم یم زه خو به ځان له چېرته ځای ګورم که هغه د عمران خان سوري او که هغه د بل چا سوري او که د بل خاني او که د بل چودري صاحب وي او که نین او که د ونې بور دغه څه سوری خو به ګورم ته خو سیاسي یتیم نه یې که نه ته ولې لوپټو د لاندې ناست دی نو زما محترم وروڼو به هر حال او زه خو یتیم یم نو که چا راسره څه ښېګړه وکړه نو دعا به ورته وکړم تا خو په یو نیم عرب روپۍ دې واخېستې د امریکې نه اوس هم چې کوم دی وایي امریکا مرد آباد یو کس پکې وایي وایي درباري مول وي نو زر داسې کړل که وی اسرائیلی یادوه درباري مه یادوه دربار کې خو دې ناست دی که نه سرکاري مه یادوه سرکاري مه یادوه سرکاري خو دې مونه زه سرکاري خو نه یم تر دې حده پورې چې یو ورځ مې چېرته د چا ځای کې میلمه وم په چمن کې مې مونځ ورکو نو خلک ما پسې ولاړو ډېر نو په دې تصویر دی دا ولیکل چې دا مونځونه راوګرځوي شجاع الملک پسې ګورې مونځ نه کیږي او کله اختر په ورځ مونځ کې که درس کې د درس ما یو پیر تقریر کې ویم که مولانا صاحب د جو بایډن صفت کوي نو دی په سبحان الله لیکي او که زه د خدای صفت کوم دی په اسرائیلی لیکي نو به هر حال د دې دې سره خو کار نه خو پته نه لګي څوک پوتا کل نه خي چې دا کار مته وي ستاسو دې سره سره کار پاتې نه دی رومبه پریس کانفرنس زمون مذهبي وزیر هغه وکړو حجي لس لکه روپۍ توره سو سلور نیم لکه ګران شو او دی اوس پوسټ کوي وي حجي یو نیم لکه ارزان که یک لک سټ هزار وي ارزان که نو خیر دی چې موږ سره خو د تیر کال رسیدونه به هم چا سره یې پیدا به کودله او د سخت کال رسیدونه به هم دله پیدا کړو چې څونه ګران شو نو ټیپر نه مولی هم ګرانې شوې ښه ټیپر نه مولی هم ګرانې شوې خو هغه دې ته په اول کې دا پته نه وه ما ته دا پته وه چې زه به اوسې د غلو چاټکي
زرداری صاحب چې کم دی شاباز شریف لپاره سر کې لګ لګ.